عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ یوزن نبی علیہ الصلوۃ والسلام حرم شریف کی موس گئی وی پموز باندھے ولال دے وی ابو جہل دا ٹول ناسی وی ابو جہل آواز کو چپلان کی جائے کہ دوخ لری پروت تے سو پدا سے کارو کی چاغ لری رو یو نبی علیہ السلام باندھے وروا چھے وی دا ٹیم یو شقی بدبخت عقبہ ابن ابی معید لاری ناس تو وی غبل دا کار بزو کم پمنڈ منڈ باندھے لاڑو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پموز باندھے دے دی لغین او شقی انسان اقلر را واغشتو او مردار لری ول نبی علیہ الصلوۃ والسلام پشا باندھے کی غسط ور نبی اسلام سجدہ باندھے پروت دے اقلر پی دا پاس پروت دے ابن مسعود سے ابو عزو ولاڑم لیکن بے وسوما یواز یو مغی گڑو او اسلام دا ٹیم لا چون کی دون غلبہ نہ موندلی او الما ولاڑم دی زیات پس دغو درد دیرو دی زیات خپوما دیر پریشان او جڑا راغلا لیکن بے وسو مسنی کول نشو ول نبی اسلام سجدہ باندھے پروت دے او دا اقلر پر اشا باندھے پروت دے او تکلیف برداشت کی زکدا او خلر چراوال وزندار دی او کس لے پملا باندھے کی کی سو تکلیف پہ انسان تے ملاوی ویلدا ٹیم چ کمری بیا یو یو ماشو برا منڈکڑا وی وڑا ماشو نو تقریبا 15 پک کال عمر ہے وی چوم کد لگا پاتے مت زہرا وا وی اگر اگلا نبی اسلام نے اگلے گزار کو اور لری کو نبی اسلام میں روچت شو دی قسمہ قسم تقریبا نبی اسلام لور کڑی دی گرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بازار کے روان دے حلق تداوت ور کئی یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا لا تفلحوا اے حلق تاس لا الہ الا لو کامیاب بشے تو حدیث مبارک کے راضی انسان روایتی اور امنڈ اوی چکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام لکین استو ویل دامہ مبارکی ولا پمنڈ منڈ باندې پاک کو اور دیر زیاد سے کم دی حبش ورتے چے اے بابا جانا دی حل کو استاد سہال کو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ور تو ویل دا زینب و نبی السلام لروا ور تو ویل اے بچی حبکی گمو بچی حبکی گمو دستا دا بابا جان دا دین دا اللہ تبارک و تعالی ہر دا دنیا گوٹ گوٹا ہر کچا پوخ کورتا برسی گی نو بیا چی کل دی پا دی بانے پوشو چوز خودین غالبا کی گی نو کولی آم محالفت او لاری دو کل کنزل وینا کول بد رد ویل او گزارو نا کول قسمہ قسمہ تکلیبو نے ورطا ور کول تردے پوری شورو ابن زبیر ہوئی شو ظلمات عبداللہ ابن عمر ہوئی لی شی مات دا نبی علیہ السلام سے تکلیبو نے چی کم برداشت کری اگر اتلک بیان کا چھو نبی علیہ السلام کم تکلیب انہا برداشت کری دی وی اگر آتو ویل چھو ازل نبی علیہ السلام پا حتیم کے جکم دی موس کی ولان لی ویل دے گے وہ کس راغ ہے عقبہ ابن ابی معید ویل دے نبی علیہ السلام پا دی مرے کے سادر ہوا چھو چھکلے ورلہ پا دی مرے کے سادر ہوا چھو زوری ور کوئی دی نبی علیہ السلام دا مرے حپش ہوا زوری واغشتو دیر تکلیب ورطا ملو شو ویل پدی کہ ابو بکر صدیق را منڈ کرے و تویل چا تقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ ایا تاسو هغه کس ولنه ایا هغه کس باندې ظلم کوي زیاتی ور سره کوي کنزل وینا ورته کوي بی عزتی ور لکوي چې کم کس دا خبر کوي چې ربی اللہ زما رب اللہ دی بس صرف او صرف دغه ګونه نه چې تاسو د الله وحدانیت طرف ترا ولید او تاسو خیر خوا دی تاسو جهنم نه بچکی جنت تم راکای کامیابی دل درکینو تاسو چې کم دی هغه وجل غواړي او بکر صدیق نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا مرے نہ غسادر لری کو او خلاص ایکو دینا نو دا ج کم دی بیا دی قسمہ قسم ظلمون شروع کر ترغی پوری جو عثمان رضی اللہ عنہ فرمائی و یو زل ج کم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہن کابین بیت اللہ شریف نہ طواف کی ول چکلے طواف کول دا ٹائم کی ج کم دیو عقبہ ابن ابی معیط ابو جہل دا ٹول سرداران ناستی ویل نبی علیہ السلام بچی کل تواب کو تاویدو با او دا دی خوال براغے ویل دی بوتا دیر زیاد بدرت کنزل وینا و دیر نازے با الپاس بیورت استعمال کل ویل نبی علیہ السلام بی غلی شان توشو سی ورطا اونے ویلے دوبارہ بچی کل نبی علیہ السلام بیا پا دی باندی راتو شدی ورطا بیا دیر زیاد کنزل وینا بدرت او دیر نازے با الپاس استعمال کل نبی علیہ السلام ورطا بیا ہم سو اونے ویلے چکل پدریم زلبانی نبی علیہ السلام بیا راغے دی ورتا بیا ډیر زیات بدرد و نازیبال پاس ډیر سپکی خبر وکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته اونې ویلې او یو خبره ورته وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویلې
چې تاسو دا کم زما سره بس سلوکی کوي او اسی به سما تنگوي الله به تاسو باندې عذاب راوړي او الله دې تاسو خیری ورته وکړي. نو چې کله خیری وکړي وی ابو جهل او یاره پر اغلا چیرې دا کم ځای کې مونږ ته خیری وکړي دا زه خو د دعا د قبلې لوځي یاره پر اغلا فورن چې کم دې بیت الله شریف نو تختیدل او بیا عثمان غنی وی وی نبی اسلام سره بیا زرا روان شم وی ماته زیر راکو چې الله تبارک و تعالی به یو ټیم راولی الله به یو وخت راولی چې دا سرداران دا مشرکان بل الله پاکستان سو بلاد باندې قتل او مرداران کوي به. نو عثمان غنی وی وی بیا روس سو مونته الله پاک خو دل چې واقعي دا سرداران ټول الله پاک زوم بلاد باندې مرداران کل او غر کو تباہ کړ الله پاک زوم بلاد باندې.